سلامونه نیکه له احترامات کتون کو الډی تاسو تم نل کتلې دې چې د قاری الیاس شهید بارے کې دې یعنی دا غا فعلنې چې کوم ډیټ انیورسری دا غا په دې ورځ باندې منوي یعنی 22 نومبر 2021 کې هغه چې کوم دې شهید شو او تاسو الډی پتره چې هغه د ایم اسلامیت پیپر و او هغه راغلی و د خار یعنی په تاثیر خار کې چې کوم دې هغه پیپر ورکا او په خار نمبر 1 سکول کې نو هغه چې کوم دې شهید لیا شو په دغه ورځ باندې او بیا چې کوم دې الریډي تاسو ته پته لري چې ډېر پروټیسټ زو شو یعنی احتجاجونه وشو او خلکو چې کوم دې او هغه وایس هم تاسو الریډي به کتلې وي چې دا هغه وایس مشهور شو او ډېر چې کوم دې هغه کما تمنا کړې وه هغه خو پوره تر وسه نشوله خو بیا هم مونږ د رب نه دعا کوو چې الله چې کوم دې زمونږ په باجوړ کې امن راولي او زمونږ باجوړ چې کوم دې هغه د دغسې یعنی ټارګټ کلینګ نه هغه بچي او لکه امن چې کوم دې قائم شي د دې نه علاوه قاری الیاس چې کوم دې هغه یعنی یو داسې د جماعت علما اسلام سره تعلق ساتو یعنی پارٹی جماعت علما اسلام وا خو بیا هم مونږه د پارٹی طرف ته نوزو هغه یو مسلمانو یو چې کوم دې زمونږ د باجوړ اوسیدونکو یو پښتنو یو مظلوم چې هغه شهید کړی شو نو په هغه باندې مختلف چې کوم دې خلک راووتل او احتجاجونه وشو خو بیا هم هغه چې کوم دې هغه ټارګټ کلینګ بند نشو نو مونږه چې کوم دې درب نه سوال کوو چې لازم په باجوړ کې امن راولي او دا غن رزنن مناویږي نو هغه د بارا سپیشل دعا هم کوو چې الله دې هغه لا جنت الفردوس ورکي او الله دې چې کوم دې الله مقامات ویل ورکي او دین علاوه چې کوم پسمندګانی دي مور او پلار دي بچیانی دي هغه ته دې الله تعالی چې کوم دې صبر ورکي او الله دې صبر نصیب کی او دغه دعا هم کوو چې الله دې زمون په باجوړ کې امن راولي او زمون د باجوړ نه دي دغسې نورې جنازې نوزي چې کوم ټارګټ کلینګ وي یعنی زمون چې کومه دی هغه مرګونه کیږي دلته کې نو هغه په غم د بچاول ټول الیمان وجړېد قاری الیاس شهید شو هر نه